سلامونه په لندن کې بي بي سي پښتو تلویزیون نړۍ دا وخت کورې زه سنا صفایم د نن سرچکی مو د کوریا په ټاپو وزمه کې د سولې پر لور ګامونه د جنوبي او شمالي کوریاګانو مشرانو په لیدنه کې ډېر ژمنې وکړې افغانستان وایي تر 2030 کاله به ټول ولایتونه د ریل پټلۍ له لارې یو له بل سره ونښلوي خو چارې څومره پرمختللې دي خپرونه کې پرې خبرې کوو خپرونه کې له دې ټولو سره سره د سړک پر سر ښوونځی کراچۍ کې دا څلور کاله بې وزلو ماشومانو ته ښوونه کوي اوس یوې ودانۍ ته تللي موږ یې لیدو ته ورځو او هغه موسیقي ډله ګورو چې له ټوکې پیل شوه اوس یې د فنلنډ کلتوري نښه بولي یوازنی څه چې ورته پکار دي په لوړ غږ چیغې دي جور بخیر د بی بی سی پښتو تلویزیون نړۍ دا خبرونه هم دا اوس پر بی بی سی پښتو رادیو او فیسبوک هم په ژوندۍ بڼه خپرېږي هلته هم اولیدلی شئ د شمالي او جنوبي کوریا مشرانو پر هغو ګامونو سلا کړې ده چې له مخې به یې دغه ټاپو وزمه له اټومي وسلو پاکېږي دوی په پیونګیانګ کې خبرې کولې او دې پایلې ته ورسېدل د شمالي کوریا کیم جونګ اون د جنوبي کوریا له مون جی ان سره یو تړون لاسلیک کړ پکې راغلي چې د بهرنیو تفتیشانو په مخ کې به هغه ځای بندوي چې دوی پکې توغندي ازمایل شمالي کوریا وایي تیار دی چې د اټومي وسلو جوړولو یو بل لوی ځای به هم د تل لپاره بندوي خو که امریکا د دوی غوښتنې ومني امریکایي ولسمشر د دې کار هرکلی کړی دی شمالی او جنوبی کوریاوی لومړی ځل د اټومي وسلو له منځوړلو په یو پلان سره سلا شوي دا ډېره ښه پایله ده شمالی کوریا پریکړه کړې چې د اټومي وسلو د ازمویلو او توغولو مرکز ټونګ چنګ ریبه د تل لپاره د ښکېلو هیوادونو د کارپوهانو په مخ کې له منځه وړي کیم جونګ اون دا ژمنه هم وکړه چې په لنډ راتلونکي کې به پر یوه تاریخي سفر د جنوبي کوریا پلازمېنې سیول ته ځي دای به د شمالي کوریا لومړنی مشر وي چې جنوبي کوریا ته به ځي د دواړو هیوادونو د خپل منځي اړیکو ښه کولو خبره هم کړې ده وایي پلان شته چې د دواړو هیوادونو تر منځ به د ریل پټلۍ هم جوړوي چې سره ونښلي دا به بیا هغو کورنیو ته چې سره بېلې شوي دي اجازه ورکړي چې یو له بل سره راشه درشه ډېره کړي موږ یو نظامي تړون کړی چې دغه ظالم له غمیزو او دښمنیو ډک تاریخ به پای ته رسوو سره سلا شو چې هڅه به وکړو چې شمالي کوریا به په یوې سوله ییزې ټاپو وزمې بدلوو چې اټومي وسلې او اټومي ګواښونه به پکې نه وي پر دې او نورو ورته موضوعګانو کولی شئ که نور معلومات غواړئ زموږ ویبپاڼې ته ورشئ هلته یې په پوره ډول لیدلی لوستلی او اورېدلی شئ پته پر سکرین باندې هم ګورئ اوس هم د سیمې او نړۍ یو څو نور لنډ خبرونه په پاکستان کې یوې محکمې د پخواني لومړي وزیر نواز شریف د هغه د لور مریم او د هغې د میړه د فساد سزا ځنډولې ده په اسلام آباد کې ستره محکمه وایي د درې واړه به له زندانه په ضمانت خوشي شي ښاغلي شریف ته له هغه وروسته چې ویې نه شو کولی محکمې ته د هغو کورونو د پیسو په اړه معلومات ورکړي چې په لندن کې یې اخیستې دي د لسو کالو بند سزا ورکړل شوه هغه میرمن چې د امریکایي ولسمشر ډونالډ ټرمپ له خوا سترې محکمې ته د نومند شوي کس پر ضد تور لګوي چې په جنسي ډول یې ځورولې ده وایي تر هغو د امریکا مشرانو جرګې ته نه ورځي چې اف بی آی برټ کاونا نه وي پلټلی د کریسټین بلازې فورډ حقوقي ډله وایي دې میرمن ته مرګ او د نورې ځورونې ګواښونه شوي دي پر دې موضوع جمهوري پال د دوشنبې پر ورځ راټولېږي خو خپله ښاغلی کاونا دا تورونه ردوي او د چین لومړی وزیر وایي نړۍ باید د نړیوالتوب او میمزرما ټول زما ترمنځ یو انتخاب دی لیکه چیان په داسې وخت کې دا خبرې کړې دي چې د چین او امریکا ترمنځ سوداګریزه جګړه نوره هم په غسېدو ده چینایي لومړی وزیر ژمنه کړې ده چې چین به خپل بازارونه پرانیزي او د نړیوالتوب دود به همداسې جاري ساتي د افغانستان د اورګاډي اداره وایي پلان لري چې تر 2030 کاله د دغه هیواد ټول ولایتونه له یو بل سره وصل کړي وایي دا کار ته دوی د 5040 کیلومترو ریل پټلۍ ته اړ دي چې پلان یې ورته جوړ کړی دی د دې کار ګټه به دا وي چې خلکو ته به کار پیدا شي د افغانستان ولایتونه به یو له بل سره په اسانه او ارزانه مواد ولېږلی شي او نوره راشه درشه به هم ورسره ډېره شي نورګل شفق د نوي پرمختیایي پلان ته کتنه کړې ده
دا ماشین خانه دنه دا نلونه درلود د افغانستان لومړنی اورګاډی د پاچا امان الله خان په وخت کې نږدې سل کاله مخکې له آلمانه افغانستان ته ولېږدول شو. دا ځای د کپتان خو ویلونه یې ځینو تخنیکي ستونزو او د حبیب الله کلکاني بغاوت ودرول او کورنۍ جګړې یې اوسپنیزه سینه سوری سوری کړه. د بخار په زور د چلیدونکو دغه اورګاډي ځینی برخه هماغه محل پاکستان او ځینو نورو گاونډیو ته په کباړ کې ورتول شوې او ځینی درنې برخه چې په اسانه نوړل کې دي د افغانستان په ملي موزیم کې د یادګار په توګه ایخي. ډیر ماشینالات او ډیر پرزجات د کابل په شکل لوت او تالاسو لاره د همسایه کشورونه که متاسفانه اوس یو لږ کم دوه درې ماشین خانه او نور ویلونه او پراته دي چې زموږ بیننده چې راشي ګوري چې سل کاله قبل موږ اورګاډی درلود. د قصر او موزیم سرک د دغه اورګاډي او د هاغه دارالامان معنی خپل منځي اړیکه ژوره او پخوانی ده. په 1960 کلونو کې یو تمځای هم دغه معنی و. دارالامان معنی او ملي موزیم نه تر دې ارتل پل پورې 2 کیلومتر د اورګاډي پټلۍ غځېدلې و چې لدې ځای به تر مانې پوری خلک وړل او مانې نه به بیرته دلته ارتل پلته خلک را رسول. پخوانی خلک وایي چې هغه محل یو طرفه کرایه د دې اورګاډي یو ټنګه و. د افغانستان د اوسپنې پټلۍ پراختیايي د حالاتو بدلون افغانستان د اورګاډي د خپلواک ادارې څښتن کړ. دا اداره د اورګاډي د راتلونکي لپاره نوې کرښې کاږي. غواړي تر 2013 ټول افغانستان د 15040 کیلومتر پټلۍ پر مټ سره ونخلوي. چارواکي وایي د اورګاډي پټلۍ لارې سوداګري د نن سبا مهمه اړتیا ده. تر گوادر بندر دا بر علاوه دی چې د افغانستان نیازمندی ده د ټولې سیمې نیازمندی ده چې تاسو وینئ د څلور طرفونه د اوسپنې پټلۍ پروژې راغلي موږ ته سرحداتو پورې اما عملا هلته دریدلی دي او دا د دې دپاره چې دا یو اقتصادي پروژې په سیمه کې عملی شي نو نیاز داده چې د افغانستان کې د اوسپنې پټلۍ ورغول شي. بعضې مسایل و چې دې اورګاډي ته هم د وخت واکدارانو ډېرې هیلې وې خو نیمه خوا شوې. د اورګاډي پټلۍ پرمختیایي پلان پلي کول ډېرې پیسې غواړي چې افغان حکومت یې په کافي کچه نه لري. خوایي هڅه کوي مالی امکانات ورته پیدا کړي او دا ځل دا تمه زنګ نه بلکې د اقتصادي ودې سرچینه شي. نورګل شفق، بی بی سی، کابل. د پټلۍ د غځولو ماستر پلان پر بنسټ په د افغانستان په شمال ختیځ کې شیرخان بندر، په لویدیځ کې د هرات اسلام قلعه بندر، په سویل کې د کندهار سپین بولدک او په ختیځ کې تورخم یو له بل سره ونښلول شي. همدا اوس د افغانستان، ازبکستان، قزاقستان او چین ترمنځ د اورګاډي سوداګریز تګ راتګ کیږي. دا اداره په 2013 کال کې د ټولګټو له وزارته بېله اوس د یو خپلواک بنسټ په بڼه فعالیت کوي. بیا هم نورګل شفق د افغانستان د اورګاډي ادارې د زیربناوو د رغونې برخې له سرپرست یا چارسنبالي میرویس غفوري سره خبرې کړې دي. انکشافي پلان په اساس په مجموعي ډول 15000 کیلومتره خط آهن د اوسپنې پټلۍ پروژه ده چې د دنه مجموع کې موږ 3300 کیلومتره د ابتدایی اول فیز مطالعاتم تکمیل کردی او دو دویم فیز چه فیزیبیلیتی استادی که گی پا دو دو دوزر و سوا کلومتر ده تخنیکی چاریم تکمیل کردی. یه وستون زده ده چه افغان سوداگر شکایت کوی چه ده دوی مالون پا گودامونو که پراته دی. چین، ازبکستان و قزاقستان مالون راځي افغانستان تا خو افغانستان نالت ندزی. علت څه د دې یو اړخیزې سوداګرۍ
مخکې به موږ همداسې یو مشکل سره مخامخ وو، په دې چې موږ هغه ترانزیتي هوکړه لیک چې کوم ضرورت و د صادراتو دپاره هغه نه دلوست، اما د اوسپنې پټلۍ اداره موافقه شوه چې دا هوکړه لیک امضا کړه ازبکستان سره، او نور په دې بخش کې موږ هیڅ ستونزې نه لرو، او د اوسپنې پټلۍ ادارې څو وارې د تجارت او صنعت د وزارت نه او د تجارتي خونونه رسمي د دوی نه دعوت کړی دی چې دوی د خپل تجارتي توکي مشخصات چې کوم دی هغه موږ ته دوی راکړي، چې په اساس د هغه موږ د دوی ته واګونونه راوغواړو او د دوی توکي انتقال کړو. اما تر اوسه پورې متاسفانه د دوی د طرفه موږ ته مراجعه شوي نه. راته ویلی شی په کلني ډول د اورګاډي په مرسته څومره توکي افغانستان ته راځي، ګټه یې څو ته رسیږي؟ موږ عملا فعلا د افغانستان په سطحه کې درې فعال پروژې د خط اوسپنې پټلۍ لرو، چې لومړی د حیرتان مزار شریف پروژه ده چې په کلنیز ډول 3.5 میلیونه ټونه انتقالات موږ د دې پروژې نه لرو. دویمه پروژه هم د آقینه ستیشن دی چې په کلنیز ډول په حدود د 500,000 ټونه انتقالات داغه مسیر نه لرو. او د دریمه پروژه هم تورغونډۍ پروژه ده چې په حدود د 600,000 تونه پورې په کلنیز ډول موږ داغه پروژې طریقه هم انتقالات لرو افغانستان ته. عموما څه توکي راوړل کیږي افغانستان ته؟ معمولا تجارتي توکي لکه ګاز، تیل، نفت او نور تجارتي توکي لکه غنم، اوړه، غوړي. د اورګاډي اداره نوې ده په افغانستان کې، د تخنیکي مسایلو لپاره چې هغه حل کړی شي کادرونه لري، کسان مروزلی ازمندیان چې لرو د تخصصي افرادو لپاره دا مشکلات په لومړي کې و. اما موږ بیلابیلو کشورو ته لکه ایران، چین، ازبکستان او ترکیه ته خپل مسلکي کسان ولېږل، اول ته دوی روزل شوي دي په بیلابیل بخشو کې، او الحمدلله اوس موږ کوم خاص مشکل په دې بخش کې نه لرو. نامنی څنګه تاسې کارونه خاندو ځان سره مخ کړي کنه؟ تر اوسه خو موږ د امنیتي لحاظه سه کوم خاص مشکلاتو سره مواجه شوي نه یاستو. موږ عملا د اوس یو پروژه ساختمانی لاسته لاندې لرو چې د خواف هرات ده، چې هغه هم د وزارت امور داخلي په مرسته موږ د تامین امنیت دپاره هلته یو کنډک استخدام شوی دی. د افغانستان د اورګاډي ادارې د زیربناوو د رغونې برخې سرپرست یا چهارسنباله میرویس غفیری و چې زموږ د همکار نورګل شفق پوښتنی ځوابولې. د دغه رپورټونو یا د دغه لړۍ ټول رپورټونه زموږ پر پاڼه باندې هم لیدلی شي. بی بی سي پښتو ټي کام د کسر ورکړه کوي، هلته یې لیدلی شئ. او زموږ د دې ونې د سسغاټ موضوع به هم در په زړه کمه دغه پروګرام پر پنجشنبه باندې خپرېږي. او دا ځل پر دې باندې خبرې کوو چې په انفرادي توګه انسان خپله له ځان سره څرنګه سوله موندلی شي. فردي سکون او سوله له څه سره تړلې ده؟ نو که په دې اړه نظرونه یا تجربې لرئ او غواړئ له موږ سره یې په خپرونه کې شریک کړئ، چې بیا له نورو دوستانو سره شریک کړو، کولی شئ راسره تماس ونیسئ د بی بی سي پښتو فیسبوک، ټویټر او برېښنالیک له لارې، چې بیا به یې خامخا په خپرونه کې راواخلو. د بی بی سي پښتو تلویزیونی خپرونه نړۍ دا وخت کورې د خپرونې لومړۍ برخه مو همدومره وه. او اوس لولنډ دمه لرو چې بیرته راستانه شو. د پاکستان او هند ترمنځ د کرکټ پر روانې لوبې باندې معلومات درکړو او ډېر نور په زړه پورې مطالب راسره شته چې ستاسې به خامخا خوښ شي. نو چیرې مه ځئ او راسره اوسئ. په لندن کې د بی بی سي پښتو نړۍ دا وخت یو ځل بیا خراغلی. د نن د سر خبرونه مو د کوریا په ټاپو وزمه کې د سولې پر لور ګامونه. د جنوبي او شمالي کوریاګانو مشرانو په لیدنه کې ډېرې ژمنې وکړې. او افغانستان وایي تر 2030 کاله به ټول ولایتونه د ریل پټلۍ له لارې یو له بل سره ونښلوي. وایي دې کار ته دوی د 5040 کیلومترو ریل پټلۍ ته اړ دي چې پلان یې ورته جوړ کړی دی. په پاکستان کې د شمیرو له مخې اوس هم په میلیونونو ماشومان ښوونځي ته نه ځي. خو په دې وروستیو کلونو کې په کراچۍ کې داسې یو ښوونځی جوړ شوی دی چې د سړک پر سر دی. هغه ماشومان ورځي چې بې وسلې دي. نظر دا و چې د سړک پر سر لوبیدونکي ماشومان ورشي او تعلیم وکړي. ځایي خبریال عرفان خټک ورغلی دی او له زده کوونکو سره یې غږېدلی دی.
بې وزله زده کوونکي په زده کړو بوخت دي، یوازې د دې لپاره چې تعلیم وکړي او د سیالانو سیال شي. کراچۍ کې سړک د غاړې دغه ښوونځي ته تر 300 زیات زده کوونکي ورځي. تر سلو زیات جینکۍ او آن پښتانه زده کوونکي هم د دغه ښوونځي برخه دي. زما مور وایي چې ته ډاکټره جوړ شي. زما د مور ډېر خواهش ده چې ته ډاکټره جوړ شي، او زه خپل د مور خواهش پوره کېدلو ته زه هر څه کوی شم. زه دلته څلور کالونه سبق ویم، زه دلته ډېره خوشحاله یم. پیسې هم راله راکوي، وختي هم راکوي. په دې زده کوونکو کې ډېری هغه ماشومان دي چې تر ښوونځي وروسته کارونه کوي. خیریایي بنسټ له لوري پیل شوي دې ښوونځي کې بې وزله زده کوونکو ته د ورځې 50 پاکستانی کالدارې او ډوډۍ هم ورکول کېږي. کال 2014 پېښور کې د پاوس پر ښوونځي برید وروسته په کراچۍ کې سړک د غاړې دغه ښوونځی پرانستل شوی و. دوی لومړی تعلیمي زده کړې ماشومانو ته سړک په غاړه ورکولې، خو د ایلتی مشرانو سره جنجالونو وروسته وس ماشومانو ته زده کړو لپاره همدغه ځای غوره کړی دی. که دغه حال وي چې په نړۍ کې د ابتدایي ښوونځیو په کتار کې تر ټولو شاته یاست، نو تاسو باید په بیړني تعلیمي نظام کار موږ چې دوی ته درس ورکوو، نو ماته خو یې راتلونکی ډېر روښانه ښکاري. په دوی کې ډېر مستعد ماشومان دي چې په خبرو، هنر او ژبه کې ورځ په ورځ ښه کېږي. فوټپاث سکول یا سړک د غاړې ښوونځی په کراچۍ کې هغه لومړنی ښوونځی شمارل کېږي چې نه یوازې د زده کوونکو مصرف پر خپل غاړه اخستی، بلکې وخت په وخت د دوی مور او پلار سره مالی مرستې هم کوي. اروپایي مشران په اتریش کې سره ګوري، او له دغې ټولنې د بریتانیا د وتلو خبرو اترو په مسله کې د اروپا مرکچي میشل بارنیه وایي اروپایي ټولنه تیاره ده چې بریتانیا ته له آیرلند سره د پولې پر مسله خپل وړاندیز یو څه ښه کړي. دی وایي اروپایي مشران د آیرلند پر سر د بریتانیا ځمکنۍ بشپړتیا ته پوره درناوی لري. سیف د چلډرن یا د ماشومانو خوندیتوب اداره وایي په یمن کې بیا پیل شوې جګړې 1 میلیون نور ماشومان هم د لوږې په خطر کې اچولي دي. په دې وروستیو نښتو کې هغه خواړه او د اړتیا وړ نور توکي اغیزمن شوي دي چې د حوثیانو تر ولکې لاندې له بندري ښار هدیده تیریږي. همدا لار د یمن د خلکو ژوند ته تر ټولو مهمه ده. ملګري ملتونه خبرداری ورکوي چې که خواړه، تیل او نورې مرستې خلکو ته پر وخت ونه رسیږي، نو ښایي په تاریخ کې د لوږې یوه تر ټولو بد بحران یا ناورین وګورو. او یوه نوې څېړنه وایي چې د ککړې هوا تنفس کول ښایي دمنشیا یا د حافظې کمزوري کېدو چانس ډېر کړي. څېړنه وایي هغه کسان چې د لندن په ککړو سیمو کې اوسیږي او عمرونه یې تر 500 ډېر دي، تر هغو چې د پاکې هوا په سیمو کې اوسیږي 40% ډېر ښایي په دمنشیا اخته شي. موکراجی خبرونه نن په افغانستان کې د ولسی جرګې د روانو ټاکنو په اړه بحث لري چې اوسنی حالت ته په کتو به د ټاکنو راتلونکی څنګه وي. د سیاسي ګوندونو اندېښنې څه دي او د ټاکنو د خپلواک کمیسیون دلیلونه کوم دي؟ دا بحث د بی بی سی راجی ماښامنۍ خبرونه کې اوریدلی شئ. نن یې کوربه سپین تڼی دی او خبرونه د افغانستان پر ونیم او د پښتونخوا پر 2 بجو باندې پیلېږي، نو که غواړئ راډیو پر وخت ورته چالانه کړئ. د لوبو سپورت په خبرونه کې لومړی په آسیا کپ کې پاکستان له هند سره مخامخ دی. پاکستان په چوبه ګټله او خپله یې منډو ته ملا وتړله. د پاکستان دواړه پرانیستونکي لوبغاړي د لوبې په لومړیو دقیقو کې وسوځېدل. لږ وړاندې پاکستان 119 منډې کړې وې او شپږ لوبغاړي یې سوځېدلي وو. هند پرون هانګ کانګ ته ماته ورکړه، خو لوبه یې ښه نه وه. د انګلند کپتان جو روټ وایي له معین علي سره د خپلې ټولې ډوبډلې ملاتړ شته. دا له هغه وروسته چې علي ویلي وو په 2015 کال کې یو آسټرالیایي لوبغاړي ورته د اوساما نوم اخیستی وو. معین علي وایي هغه لوبغاړي چې د یې نوم نه دی اخیستی، د اشز لوبو په لومړۍ سیالۍ کې دا نوم ورته اخیستی وو. د آسټرالیا کرکټ د ده دا ادعا پلټي. د مانچستر سیټي بریدګر لوبغاړی سرجیو اګویرو ښایي وروسته له لیون سره د چمپیونز لیګ لوبې ته تیار وي. دی په خنګړي کې ژوبل وو او بېرته راستون شوی دی. په مانچستر یونایټډ وایي لوبډلمشر انتونیو ویلنسیا یې ښایي له برن سره په لوبه کې نه وي. هغه بیا په زنګانه کې ژوبل وو. جوزې مرینیو بیا د سپیسی غاړې د مصنوعي چمن په اړه اندېښمن دی.
او د تنس لوبڅار محمد لهیانی لغ پلوراتونکو دوو لوبو زندول شوه دي ځکه د امریکا په پرانی سلوب کې په لوبغاله کې د لوبې پر وخت لوبغاړی نکیریاس هتاوه. هغه مهال چې کله کیریاس له پیر هیوز هربرت سره په دوهم پړاو کې لوبه کوله نو دور ته وویل چې یا ویلی و چې زه غواړم مرسته در سره وکړم. د سړیو تنس اداره وایي دی هغسې چې باید وای بې پرې نو. اوس داسې موسیقۍ ډله در باندې ګورو چې غړیتوب ته یې اړ نه یې په موسیقۍ کې تکړه اوسئ، بس ښه لوړ غږ او تکړه سږي ورته پکار دي. د دې موسیقۍ ډلې نوم دی د چیغې وهلو موسیقۍ ډله. دا ډله د نړۍ پر لارو برګرځېدلې ده، له نیویارکه تر لندن، او خپله موسیقي یې چې ټول د دوی بغارې دي پر خلکو اوري. دا ډله لومړی د ټوکي په ډول پیل شوه، خو اوس ورته د فنلنډ کلتوري نښه ویل کېږي. نو چیغو دا سړي ولې مشهور کړل؟ دا د ډیر شو سندرغاړو داسې وډله ده چې د موسیقۍ کوم نوټ نه کاروي، پر ځای لوړ غږ کاروي، چیغې وهي او ژاړي، معنی هر هغه څه کوي چې په لوړ غږ کېدلی شي. زه یې هم کنډکټر او هم کمپوزر یم، کولی شم وایم چې دیکتاتور یم. زما په اند پیتری یو ډیر آرامه دیکتاتور دی، باید همداسې وي، ځکه په دې ډله کې تر دیر شو سرزوري فنلنډیان راسره دي، نو د سولو سندرغاړو لپاره پکې بیخي ځای نشته. د هر څه په 1901 کال کې پیل شول. په لومړي سر کې به ډیرو سپیڅلو او وطن پالو فنلنډیانو په مارشونو او سندرو کې دا ډول کار کاوه. بیا وروسته خو نړیوال قوانین او تړونونه هم رامنځته شول. Why a dictator you ask? Why چې ولې دیکتاتور یې؟ په دغه ډله کې چې موږ ور سره کار کوو باید هر یو کس ډیر منظم وي. دا ډله چې ټول نارینه دي باید یو یونیفورم هم ولري. هر انسان هم ښه اړخ لري او هم بد. نو دا به خوي چې یو کس دا دواړه اړخه وګوري، احساس کړي او کار ترې واخلي. چغې وهي، بیا غلی شي او په اړه یې هیڅ فکر هم ونه کړي. نو که وپوښتئ چې آیا خلک اړ دي چې چغې وهي، وبه وایم چې هو، دا یو ضرورت دی. انسان چې کله نړۍ ته راځي نو لومړی کار چې کوي چغې وهل دي. نو د خپلونې د پای شېبې مودې در ځای کاناډا ته ولاړ شو. دا د کنګل زمانې مومیایي شوي څاروي دي چې په کاناډا کې د سرو زرو کان کنستونکو موندلي دي. په موندل شوي څارویو کې یو د غرڅه او یو د لیوه بچی دی، خو دا لومړی ځل دی چې دا ښول کېږي. دا څاروي 50,000 کلن دي، ویښتان، پوستکي او عضلې اوس هم ځای پر ځای دي. ساینسپوهان وایي د لیوه د بچي پاتې شونې ښایي په ټوله نړۍ کې یوازنی مومیایي شوی څاروی وي چې موندل کېږي. ډېر کله دلته و هلته د ژبیو د بدن ټوټې او هډوکي موندل کېږي، خو داسې ډېر کم پېښېږي چې مومیایي شوی جسد یې موندل شوی وي. نو خپرونه مو هم دلته پای ته رسېږي، خو کوم پوره نه وي لیدلې او یا یې غواړئ بیا یې په خپل وخت کې وګورئ کولی شئ، ځکه د 4 ساعتونو لپاره پر ویبپاڼه باندې پرته وي او پر بی بی سي پښتو فیسبوک یوټیوب باندې هم د تل لپاره پرته وي، چې هلته یې هم په خپل وخت کې لیدلی شئ. پر ویبپاڼه د پروګرام تر څنګ ډېر نور په زړه پورې مطالب هم موندلی شئ. خامخا سر ورښکاره کړئ. نو خپرونه مو هم دومره تر سبا ماښام 6:00 او 6:30 بجو هر چې ارامه خوشحاله او خوندي اوسئ. ښه وخت او ښه شپه. Thank you.